اټک زمونږ دا زمونږ وو تر گوادر پورې دا لاس واره دعوه کوم قسم په خدای دی سر په قیمت کوم او ټول افغانانو ته وایم چې له دغه دعوی متیریږي نګورنو قرباغ دی د آذربایجان نه بیل شوی خاوره او څلوېخ کال وروسته آذربایجان ځان ورته جوړ که اسونه ورته زین که چې تا پې ورخوسې که نګورنو قرباغ یې 15 ورځو کې ونیو مونږ به په خو دغه د افغان مهاجرینو ستونزه چې کله نه شروع شوې ده سیاسي ګوندونه خبري چینلونه عام پاکستانیان دا ټوله پړه په ما باندې اچوي چې دا ټول د ده له لاسه زه یو وضاحت ورکوم چې زه یو عادي افغان یم په حکومت کې هیڅ رسمي دنده نه لرم او نه د حکومت مشخور یمه دغه هر څه چې کوم من حیث یو آزاد افغان د دغه ملت ژبه کاروامه نور هیڅ څوک نه یم که تاسو په هره سترګه راته ګورئ پروا نه کوي زه وایم که نن د موبین له وجې افغان مهاجرین راایستل کیږي ملازئي په وخت کې موبین نه و ولې بې عزته شو ولې په رسمي کاغذاتو په ډېر بې عزتۍ سره امریکایانو ته وسپارل شو یو ډیپلومات استاذ یاسر چیرته ده د طالبانو پخانی دفاع وزیر ملا عبیدالله چیرته ده شپږ سوه نور طالب مجاهدین چې تا ګونتانامو ته ولیږل او په بدل کې دې پیسې واخیستلې هغه وخت خو مبین نه و او دا شل کاله دی چې څه وکړل له افغانانو سره کنډتار دې تیر که او د افغانانو په خاوره دې تجاوز وکړه کونړ دې په راکټونو ویشته هلته خو مبین نه و خو مبین یوه بهانه ده که څومره په ما باندې فشارونه راشي په والله العظیم چې له ژبې مې ژواړند کی د پاکستان د منافقه سیاست په خلاف باندې به بیا هم په اشارو خبرې کوم دا چې مونږ ته ولې نمک حرامه وایي ما مخکې درته وویلې هغه په دې نمک حرامه نه راته وایي چې دوی مونږ ته نمک راکړی ده دوی خواران چې یو برګر وخوري بیا ټیخ پې باسي وایي ماړه شو نو دا به ماته څه نمک راکړي زمونږ افغانان لاس برګر یې خوري بیا نوره نه خوري وایي بیا له ډوډۍ یې پاتې کیږم نو زمونږ او د دوی ډېر توپیر ده دوی نمک له کومه کوم نمک تر اوسه پورې غټ غټ مشران یې د شلو روپو چولو باندې ګزاره کوي زه په چا ملنډې نه وهم خو دا د دې په خاطر وایم چې ته خپله په نمک مول نه یې ما ته به څه نمک ورکړې دا اوس ورشه د پېښور قصابیان یې چې چا شل خوسکي خرڅو اوس دوه نسي خرڅولی نو نمک حرامه ته یې که زه یم دا نمک تا ما ته راکوه ورشه د کابل په هولسیل دوکانونو کې لاړ شه غټې نری وریجې څوک نه اخلي هغه بهترینه خوراک چې افغانانو کو ورشه اوس په دوکانونو کې خوسا کیږي نو نمک حرامه څوک شو او په دې زه نمک حرامه یم چې د کونړ اوبه مې پریښي دي په دې نمک حرامه یم چې د تا هیواد مې جوړ کړه په دې نمک حرامه یم څلوېښت کاله مې د څوک جواب په څوک دار نه کړه په دې نمک حرامه یم چې د ما په خاوره تر اټکه پورې پروت یې تجارت هم کوې بزنس هم کوې زما په اوبو یې نمک اوبه کوې چې یو څوک د دغه مځکې دعوې خبره وکړي هغه ته هم ته سترګې کوې تاخت و تاس پې باندې کوې خوله یې پې بندې اټک زمونږ ده زمونږ وو تر گوادره پورې دا لاس واره دعوه کوم قسم په خدای دی سر په قیمت کوم او ټول افغانانو ته وایم چې له دغه دعوې مه تیریږئ نګورنو قرباغ دی د آذربایجان نه بیل شوی خاوره او څلوېښت کاله وروسته آذربایجان ځان ورته جوړ که اسونه ورته زین که چې تا پې ورخوسې که نګورنو قرباغ یې 15 ورځو کې ونیو مونږ به په څلېرویشتو ساعتو کې نیسو د سردار داود ارمان به هم پوره کوو د نورو افغانانو چې دغه ارمانونه خاورو ته ویوړه د کونړ په سین اوبه مهارولو ارمانونه به زمونږ په ژوند باندې انشاءالله پوره کیږي ډېر وخت نه نیسي څه کول په کار دي په دې باندې خو به زه وایم ټول افغانان پوه شي بار بار د ویلو ضرورت به نه وي اتحاد اتفاق همپذیري یو بل منل یو بل ته تیرېدل خدا نه خواسته که نه که ما پرون ده مشر پسې خبرې کړي ده پسې مې کړي دي راځه دغه خبرې بیا منځته مه راوړئ چې تا خو پرون داسې ویلې او نن داسې وایه راځه دا نن چې څه وایم په دغه عمل وکړو ټول افغانان متحد شو فرضي کرښه نه منو د کونړ سین مهارو خپل ځوانان خپل استعدادونه خپل قوت له کوز نه راولو له بار نه راولو دلته په کار کوو حکومت نه مهیله دا ده چې چوکیو ته سړی مه پیدا کوئ سړیو ته چوکۍ پیدا کوي استعدادونه په کار کوي کار ته نه واخلئ اهلیت ملیشه هیوادو چې کله د ولسمشر نن نه څلوېښت کاله پنځوس کاله مخکې قدرت ته راغی
د معلمانو تنخواه یې 15 چنده کړه. له ولس پرې راجیک سو وای څه کوې؟ وای خدا دې تاسو معلمان دي، د ملي شادي ما خپل کار ته پرېږدي که نه، زه اوس استعفا ورکوم. وای ولې؟ وای زه شل کاله وروسته بیا په تاسو غږ کوم. نن هماغه ملي شاده په ورلد بینک کې، په نړیوال اقتصاد کې 60% مامورین رئیسان د ملي شادي. نو وخت چې مونږ مکاتبو ته پوهنتونونو ته په سپکه ګورو، دا مزال مونږ نشو مخکې کولی. مونږ قوي تعلیمي نظام ته ضرورت لرو. د مونږ د پوهنتون د انجینرۍ تعلیمي نصاب د چاریکارو اوسپنه څه رقم جوش کوي سیمټ یې. زه د چاریکارو سیمټ څه کومه وروره؟ دنیا چیرته تللې؟ برج الخلیفه جوړ شوی دی، ته ورسه چې هغه یې له څه شي نه جوړ کړی. هلته سیمټ اصلان کارول شوي نه دي. زما انجینر سیمټ څه کوي چې دا په څومره کې جوش کوي؟ خلکو تیارې جوړې کړلې، مریخ ته، هندوستان مریخ ته وخته. مونږ اوس هم په دې، زه د تلویزیون غره ته نسم ختلی، نو خو زه پاتې یمه. په ټوله دنیا کې په اقتصادي لحاظ، په تعلیمي لحاظ، په سیاسي لحاظ، د جګړو له لحاظه زه دومره وروسته پاتې یم چې زه لس متره فضا ته نسم جلیږیدلی، خلک مریخ ته وخته. زه څه کوم؟ دا داسې نظامونه زه څه کوم چې ماته کار نه کوي؟ هر نظام چې افغانستان ته راځي، زه باید له دې وروسته چې په افغانستان څوک برید کوي، د ما ځوان دې ته مجبور نسي چې له ځان نه واسکټو ته بارود جوړوي، له ځان نه تاویي، ځان تیکه تیکه کوي د وطن د ازادۍ په خاطر. هماغه ځوان باید داسې وسله، داسې ټیکنالوژي ورسره وي چې په بټنو باندې خبرې وکړي. وروره، ډرون چې څنګه راځي، کله پنجابه راځي، کله وزیرستانه ځري، کله ایران نه راځي، چې سره له پیلوټ یې وروره دلته راکاته کړم. زه څه شی لرم؟ او ایمان لرو، غیرت لرو، استعداد لرو. خود سر په قربانیو دا هر څه کوو. لکونه ځوانان مو له لاسه ځي. مونږ ته نه پنجاب حیثیت لري او داسې اټم بم دې هم خدای نه راکوي لکه پنجاب ته څه ورکړی چې په چا استعمالولی نه شي. داسې مزایل دې هم خدای نه راکوي چې بیا یې په ساتلو حیران یم. داسې فوز دې هم خدای نه راکوي چې د فوز د روزلو دپاره، د ساتلو دپاره، د تنخواه دپاره له IMF نه قرض اخلي.